السلام علیکم ایوریوان امید دے چٹول بارو جوڑا خوشحال ایو میں سے ماں سارا فرینڈ دے پر ویڈیو کہنا راتی ترانا بھی ترکی دے یا دے ترکی دے ایزن اخو خاو ایزن اخو میں سے مسئلہ جن بکنی ہے چکتو مدنی کپک بیسن حیر بین امیکلی نہ اورا شورا انہوں تے چونکہ بنی تاکی بھی جبا امیکلی کسی سے ترکی بھاکا جام یعنی پاکستان دے بھاکا جام ترکی دیم برتا کوئی سکتے لابن نگر Onlar koca değil la şimdi. Alma hadi koca değil la. Okey. Tamam tamam. Damat iyi kanayi çey akıda. Ma buke mara wala. O zanne razım buke. O ma Türkiye khalik bini. O zahı kul pekçerim pe Facebook banayi na verka on. O ta sange ma da video joda ve. O da garip video ne joda ve da de Türkiye de. Da da ma sara raka el ta oil change ka u gaadi ta. Tosta khayam. Tamam da. Oil vexil, matlab gadi aga change kavi mobil. Da rupi 50 60 50 mung da 150 wala change kavu. No mata khabar ra yaad shi kanai je Pakistan ki grani da. No da da taqriban Pakistani 15000 rupay shpi. Sirf khali che mobil change kavi 15000 rupay shpi. دا چنج کوي دا شیل پمپ دا شیل خو پاکستان کې مشته وي تاسو ته پاتې نه نه پاتې نه ترانا ویسن ای بین چک نه دا ایستم میت سس اوس ما غنالو ګیرلی اما بین چې میت اصلا دا ترګی لا تلوي اوس ترګی نه راغی نو ډېر ځان له خپل ویډیو جوړی کړی مطلب موبایل کې وسره ماته وس خیال مو ته ویل ما یوټیوب چینل دی او تر سره ویډیو جوړه کا پس ما سره ویډیو نه جوړوي نه مخ خلک ویني خپلوان ویني غریب اسلوغه ده کې ساده ده